اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ملگرو دوستانو ہیلہ کا استاذ برو ہو جوڑو خوشحال ہے آستے ملگرو دوستانو نوروز منگل یو زل بیا د افغانستان کرکٹ بورڈ په داخل کې ور داخل شو دوستانو وردن نه شو او په کومه دنده باندې وګ مارل شو دوستانو په دې ویډیو کې وستاس ته وایم نوروز منگل ته ملي لوبډلې مرستیال روزون کوي شو دوستانو د افغانستان کرکٹ بورڈ ملي لوبډلې پخوانی لوبډل مشر په ورستیو دوه کلونو کې د افغان کرکٹ بورڈ لوبغاړو غراوی دلګي مشر نوروز منگل د کرکټ ملي لوبډلې د مرستیال روزون کوي په توګه وګ مارل شو دوستانو نوروز منگل څو ورځې وړاندې د افغانستان کرکټ بورډ ادارې د نوي مشر عزیز الله فضلي لخوا د خپلې پخوانۍ دندې څخه ګوښه شوه خو اوس نوموړی بیرته د کرکټ ملي لوبډلې سره د مرستیال روزونکو په توګه یوځای شو د کرکټ ملي لوبډلو دغه پخوانی لوبغاړی په 2018 میلادي کال کې د ایرلینډ خلاف د ډیزرټ کپ نوم سیالۍ پایلوبه کې له نړیوال کرکټ څخه تقاعد اعلان کړ او لسم مودې وروسته د افغان کرکټ بورډ د هغه وخت مشر شکر الله عاطف مشال لخوا د لوبغاړو د غوراوي کمیټې یا ډلګۍ د مشر په توګه وټاکل شو د افغانستان کرکټ بورډ ادارې په رهبرۍ کې د بدلون وروسته نوی مشر عزیز الله فضلي د رسمي پیژندنې غونډه کې د یو شمیر بدلونونو خبر ورکړ چې لومړی په نوروز منگل سترګې خښې کړې او نوموړی له خپلې پخوانۍ مهمې دندې څخه ګواښه کړ د افغانستان کرکټ بورډ د معلوماتو له مخې نوروز منگل به له دې وروسته د افغان کرکټ ملي لوبډلې د مشر روزونکو ویسټ انډیزي پیل سیمیونز په شتون کې د مرستیال روزونکو په حیث دنده ترسره کړي په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د کرکټ ملي لوبډلې سره کوم مرستیال روزونکی نه و مل د یادونې وړ د دوستانو چې د افغان کرکټ بورډ لخوا د لوبغاړو د غوراوي کمیټې لپاره د نوروز منگل پر ځای د کورنۍ کرکټ پخوانی مشر دولت احمدزي سره د دوه نورو مرستیالیانو د ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی پاچا حسین او د ملي لوبډلې سره مل ویډیو انالیسټ اسدالله خان سره یو ځای د نیو د نو غړو په توګه ټاکل شوی دی نو دوستانو دغه خبر اوس تاسو موږ د نوروز منگل په حق درکړلو چې نوروز منگل یو ځل بیا په دنده وګمارل شو او له چا سره او څنګه دنده نو تاسو موږ په دغه ویډیو کې ووایئ نو واقعاً چې دغه ویډیو به ستاسو خوښ شوي نه خوښ شوي مهرباني وکړئ زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ د الله په امان.